ابن شماسة المهريوي ويعمر بن العاص ما نتكلم زن كدنو نويمون بسي ورد وهو في سياقة الموت دكتين كوي بس نجديو دا غدا ساوتا فبكى طويلة دير زيت وجل او بيدا مخدي ديوال توار يزوي وسرناس عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما دم صحابي لي وتوي يا أبتا يا بلارا أما بشرك رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا أما بشرك بكذا بيغمبر حقورة تالي داك زيري در كده ودا در كده ودا در كده ويمخي روالي ودي زوي تيوي چي دري قسم حالات بمارا غلي چي إني كنت على أطباق ثلاث زوي بمارا ودي دري حالات را غلي لقد رأيتني وما أحد أشد بغضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مني يو آغا وخو چه ده پیغمبر سر چا دمر دشمنی لکو رسومر چه ما کولا او گرزی دم چه سنگ بمرکو ما فلو متو على تلك الحال نجانم پا دی چه خد چه باو وقی نیم مرشوه که باو وقی مرشوه ما یو داریک بجهنم تطلبا فلما جعل الله الاسلام في قلبي ویچی کل اللہ زمان دی زرط اسلام ورواچ وزرالم پا پیغمبر پس لده پسن کدن کلی گیا وی پیغمبر ما تیوی چی ابسط یمینک عمر دا خیل اسلام مخی که چی بیعتو او وی اگر اپسن اخپل خیل اسلام مخی که وی ما تیوی چی نا مخپل اسلام کود وی ما تیوی چی مالک یا عمر عمر تا خل اسلام کودو وی ما تیوی چی اردتو ان اشترط یو شرط لگو ما زو بیعت کن ہو بیو شرط وی پیغمبر سر مسکیش وی ما تیوی چی عمر تشترطو بی ما دا تز شرط لگو في موتي جان يغفر لي الله وما بخي قال لما بخي وزما قولونا بخي زارا نزوز بيعتكو وما تويت عمر أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله عمر تبدا بطنيش تي إسلام قبله ورخو زارا تقول قولونا خاتمه نيما دا غسر بيعتكو وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أجل في عيني مني ندعا غورزي ندى پیغمبر سر جما سمر محبت کو دمر ما دا چا سر ندے کرے دا پیغمبر نزید قدر من ما تسوک نخ کرے او پاگا ٹیم کیم دا خبر اکڑا وی داگا پا دیدن بانی مور شوئے نیبا داگا دویم حالو ولو مت على تلك الحال لرجوت ان اکون من اہل الجنة کب دا غورزو کی ملو جنت تبتلائے وباورزو كمال نشو ثم بيدا غينا بعد من باني دا حالات رالو وقتون رالو پیغمبر صلى الله عليه وسلم زريانا لا ما أدري ما حالي فيها وصلا دا بطنیشی جسان جام تاسي وچت خلق فإذا أنا مت نزويا كزمر شما فلا تصحبني نائحة ولا نار يغبى ما بسي وويلا أو تشري ويرونا دابا نكوي أو نبا رسم رواجي ويرونا لقول دابا نكوي أو تكلم إذا خكرم فشنوا علي التراب الشمس لا خور برب لا خور واجي وبديز مكة كي بدي خور غرر خلق براتشي دي إيمان غرونا بدي خور كي براتشي تقوى دار نیکان امامان علماء تک دیجی پیغمبران گورا پا خورو کی پراتی تھی کلی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کرشو واقع برش انشاءال نو انس بن مالک رضی اللہ عنہ ویچی ما تا زیچی رالم ویدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور جلل فاطمی یوی ما تا ویچی یعنی تاسو سنگا زلم سنگ من لگا خبرا او سنگم دا کارو کچی خورم رواغ استو دا اللہ با پیغمبرم وارو نو دیر گرانگ کار دیو کل کل سڑے پا دیسی موقف کیشی چی آلتا با کی آغا سچی سرطا اللہ ہوئی پا دیر قدر منو خلقو بخبال اللہ سخاو دیارے او بخبال اللہ سبیخا ہے
وكان أمر الله قدرا مقدورا فعال لما يريد الذي سوي كي تغنبر من بخورو كي قدي صحابة كرام بم قدي مور بلار بم قدي وچد وچد خلق بخورو تكو زي نجو خورو برابان رواج خدا يو كاربو كي ده زمان نصيحت ته او وسيحت ته ندا قوي نصيحتون وسيحتون ده مالا غنو ديس بعض ده ظلم اگر نصیحتون و وصیتون و گیجن کول مال ورنکی و پلانی لے ورنکی و اپٹھے و جیدہ دا کسی شو نوی دیسی کربو گی کہ زم خخ کرم و خورم ربانی روا چوانا اقیمو حول قبری زمان دا قبر نبذر نزیر قدر ما تنحر جزور و یقسم لحموها دوم را ٹیم بو گدرے گی لکے سڑے چی اوخ علال کے و سرمنتی و باسی و بے اگوخ تقسیمی تاسو بو علال یہ ولی وی انگر ماذا اراجع به رسول ربی چی سو پر ماذا ملکین جواب نہیں کرے تاسو بو نزل چی سو پر ما منکر و نکیر لجواب نہیں ورکڑے تاسو بو تحدی نکو او قبر تب ادری کی زمان پر دعا گھائیں وہ آڑی او اللہ تب سپار شنو کی نو اندر ماذا اراجع به رسول ربی چی بیز اسی جواب ورکوم ملکینو تا منکر و نکیر تا پدک ٹیم کی یون اشنا خبر دوشو امام ابن سعد رحم اللہ در روایت روڑے عمر بن العاص كله بزن كذننا لو عام وقاتك ونا ده خبره بيكوله جيرا زحيران يمشي وسلي بني زن كذن رايش وعقل يكار كي ودي منتقى نيشي ويلي جدا مرك سنك شيري لكن عقل دي كار كي كو بياني كا أزوي بدك تيم كده خبر رأي دك وتي بلار قربان تانا ممبر تودري قد واقعني بكو ستا قبر نو زر واپس نه راځو و دې شو ته پلار وی ته وی چې وسړي عقل کار کې دې د مرګ حالت نه بیانې نن ته بیان کړه مرګ څنګه وسړي راځي لازم کده څنګه وی دیوال ته مخ کړه و مخ روان و چې یا بني ازوی الموت اجل من ان يوسف ده زن کدن ده سخت بین هلو والده ده دیسی طاقت پی انسان کی نیجی ده پورا بیان کی زب پورا نیشم بین هلو خود دوم را برا تو ام دیسی خکاری لگا چای چی غر را وڑا زمان بماری یا خودی او زمان پا دی سینکی جی چا گنی مندی لی دن نورا کھائی کی خود آگی سر دارا گول را وزی او دیسی خکاری لکه زمان دا ساچی پستن کی دن دیری کی و بعد اسی تکلیف تھی بی اسمان تو کتو دیوی اللہم انکا امرتنا فعطانا یا اللہ تا منتی ویلی جدا کروکو منگ ندے کردی و نحیتنا و تا منگ منا کردی جدا کار مکوی و منگ کردی فلا بری ان فاعتر یا اللہ زیر سے بری نیم چیتا تا عذر بیان کم عذر رازر نشت ولا عزیز فانتصر او نپتا بین زور وریم یعنی نپتا زور وریم چیزان بچ خیو کم زور انسان تا تفروت تے ولیکن لا الہ الا انت دا عبادت حق دار نشتی مگر یو تے لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت وده مرق بوري دقة وي ترديج ساتي ووت أو ده وليك أختر شبوة روجي ده مياش تيرا شو دريس اللي يستم كالو ده هجرت روجي ده مياش تيرا شو بس سبال أختر وبنشبا إلى فتبان إذن كدن راجع ووفات شو دنيا ده لار عمرو بن العاص رضي الله عنه او زوب بیا سار لجنازه وکړه عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما او د اختر په ورځ باندې خخ کړی شو الله سبحانه وتعالى د زوم ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي او الذي د مرګ په وخت کې مونږ ته کریمه نصیب کړي او الذي د مونږ په هغه وخت کې سا واخلي چې کله الله زموږ نه راځي
والذي من بدي كنون وبدي كوتا هيان جل من نرانيس والله سبحانه وتعالى دي زمن آخرني خبر الدنيا لا إله إلا الله وقرزي